خدای روس سوال کړی دی چې زه سکوټر چلوم او پای کې ماهر یم دا چلونه په کوم کم چې لکان کوي کله په یو ټیر کول کله یو شن کله بل شن. سوال زما داری چې آیا دا کار په شریعت کې حرام دی؟ چې بس خلک وایي مه کوه نو صحیح ده، نقصان خو پکې وي ما دشتي، خو شریعت یې حرام ګڼي؟ دا سوال دی دی ورور، او ډېر ښکلی سوال دی. الجواب، یو مسلمان له دا خبره یادول پکار دي چې د ده عمر چې دی دا محدود عمر دی، یو خاص عمر دی الله لیکلی دی دپاره، او د دې عمر نه چې ورځ تیریږي ته قبر ته نږدې کېږي، چې ورځ تیریږي ته قبر ته نږدې کېږي، او بیا په آخرت کې به تا نه د دې هر څه تپوس کېږي. مشهور حدیث دی د ابو برزه الاسلم رضی الله عنه، سنن ترمذی کې شته، لا تزول قدم عبد یوم القیامه حتى يسأل عن عمره فيما افناه. د یو بنده قدم د الله د خوانه نشي خوځېدی د قیامت په ورځ چې څو پورې دي تپوس د عمر نه شوی، چې عمر دې په څه کې خاورې کړی، ځواني دې په څه کې لګولې. دویم سوال دا دی، دریم دا چې مال دې د کوم ځای نه ګټلی په کوم ځای کې لګولې، څلورم دا چې علم چې دې کړو په هغې دې څومره عمل کړی. یو خو دا خبره یاد ساتل پکار دي ټولو ځوانانو ده، ځکه دا کارونه اکثر ځوانان کوي او بعض مشران پکې ککړ شوي دي. شتي پکې شتي بعض مشران چې کله هغه خپله مشرتیه پرېږدي او د ځان نه کم عقل جوړ کړي، دیم بیا د وړو کارونه کوي لیږي. دی ټولو ته زه دایم چې اول خو دا خبره ده، که دویم دا یاده که پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي لا ضرر ولا ضرار، امام ابن ماجه دا حدیث راوړی، نه به ځان له نقصان ورکوي نه به بل له ورکوي. اللوي ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، خبل لا سنة آغزي تماتي ويتي ستاسو هلاكت بكي. كسيكل لي كسكوتر دي كموتر دي كهرشي دي، دا ننسى باتي دا الاكان دا زواناني دا موتر تاوي دا غادي تاوي او سكوتر بيو تير چلي او كلتي کوشی روان کړی او کله به بل سکوټر ناسي او دا بلې روان کړی او څه چلونه کوي، کله به سیکلو دا چل کوي، دا ټول ناروا کارونه دي. ناروا ولې ناروا دي؟ بدن ته نقصان دی، دنیا خلک دې دلاسه مړه شي، دنیا ناول نقصان خدای شو. اوله وجه چې حرام دی بدن ته، څه نقصان دی. دویم د مال ځای کول دي، د سکوټر خرابول، د ګاډۍ، د سیکل یا بل څه شي، د خو مال نقصان، مال ته نقصان ورکول دي. مال ځای کول د دین هم شریعت منع کړی، ته به د مال هم خیال ساتي او د خپل ځان به هم خیال ساتي. او درېمه وجه د خلکو یرول دي. یو سړی په لار روان دی، ښه په آرام ښکلی خپل ګاډي کې روان دی، او بل راغی ګاډی دیسې وباسي او دیسې وباسي او تاوی را تاوی په دې یره راله که یره یره پرې راله. یو مسلمان دی ویرو، یو مسلمان دی ګډوډ کو، او کیدی شي دیسې ډېر شوي دي، اکسیډنټ شي دی خو پکې په خپله سر کیږي، ګاډی هم د ده تباه شي او دی هم پکې ختم شي، بل ګاډی یو نه څلور پنځه ګاډي اوسه نور تباه کړي او په هغې کې به خلک مړه شي. و دا ټولې خبرې چې را جمع کړي، اوس به مې یو سړی چې په دې کې شک دی، که یو سړی سیکل چلی، سکوټر چلی، د دې دپاره خصوصا سیکل خلک دې دپاره ډېر چلی چې زه یعنی دا بدن مې روغ وي، ورزش کومه، دا خپل بدن مضبوط ومه، هېڅ خبره نه دي. نه خو شریعت نه یې منع کړی، خو دا چې تاوی را تاوی او کله په غرونو ته خیجي او کله دیوالونو ته خیجي او کله پوړو ته خیجي او کله سکی کله سکی، نو داسې دي، دا ناروا دي. والله اعلم. او دا میاده ساتي چې مشرانو له نه دي جایز چې کله هغوی د خپل بچي نه خبرې چې دی دا کارونه کوي په ګاډي باندې او په سکوټر باندې او په سیکلو باندې، نو بیا نه دي جایز مور پلار له چې دی بچي له دغه څه والي، ځکه دې ورسره به کوم بیا شریک دي. والله أعلم.